بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. الله پاک دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست، د ژوند چارو مو په خیر تېرېږي. ټولو ته ښه راغلاست وایم. راځو نن په مایکروسافټ اکسس کې دوهم درس ته. لکه څنګه چې تېره ورځ د مایکروسافټ اکسس پر لږ معلوماتو باندې وغږېدو چې شیدی څه پکښې جوړیږي، چې دپاره کاریږي، دې شیانو باندې بحث وکړي او همدارنګه مې ټیبل او د هغه اجزا یې وپېژندلې پکښې. نن راځو مایکروسافټ اکسس د راخلاصېدو لارې پېژنو. څنګه کولی سو مایکروسافټ اکسس راخلاص کړو، چیرې موقعیت لري، د کوم ځای څخه کولی سو چې براوز کړو. لومړی تر ټولو ساده او لنډه لار که چیرې موږ پر ډسکټاپ باندې راسته کلیک وکړو، البته د ډسکټاپ پر یو خالي موقعیت یا خالي ځای باندې راسته کلیک وکړو، نیو ته راسو. د نیو څخه دلته موږ څه لرو؟ مایکروسافټ اکسس ډیټابیس. چې پر دې ځای کلیک وکړئ اتومات به د مایکروسافټ اکسس یو ایکن په دې ځای کې څه شي؟ جوړ شي. پر دې به ډبل کلیک وکړئ، ډبل چپه کلیک به وکړئ، تاسې ته به څه شي؟ د پروګرام راخلاص شي. دا به زه بیا بیرته بند کړم. دوهمه لار چې ده، راځو په سرچ کې. سرچ په وینډوزونو کې فرق لري، خو د وینډوز کې د ډبل یو سره و. وینډوز کې کومه بټن ده؟ وینډوز کې دغه بټن ده. احتمال لري زه ډېره یادوم. دا د وینډوز لوګو چې لري، دا چې دې په یوه ګوته ونیول، په بله ګوته دې آر ورسره پریس کړئ. دلته موږ ته چې راخلاصېږي؟ رن مینو راخلاصېږي. رن مینو هغه مینو دی چې زیاتره پروګرامونه موږ د دې لارې راخلاصوو. په دې ځای کې به ام اس اکسس ووهئ. ام اس اکسس ګوره رابسې انټر به کړي. چې انټر دې کړي موږ ته به بیا ام اس اکسس یا مایکروسافټ اکسس راخلاص شي. درېیمه لار بیا چیرې ده؟ درېیمه لار ته کولی سې چې دلته په دې ځای کې څه وکړې؟ سرچ ورکړې. سرچ په دې ځای کې وبخښئ، تېر ما درس کې تېره خبره کې ما سرچ درته دغه قوي هغه رن مینو راخلاصوله. خیر، رن مینو هم د وینډوز کې د ار سره راخلاصېږي او سرچ هم بیا د څه سره راخلاصېږي؟ وینډوز کې چې دې ونیول د کیو بټن دې ورسره پریس کړل. د کیو بټن چې دې پریس کړل موږ ته به سرچ راخلاصي. رابسې په سرچ کې به ولیکې چې اکسس. اکسس چې دې دا ولیکئ، اکسس به تا ته راوړي. انټر به ووایې، د انټر وهلو سره به تا ته مایکروسافټ اکسس راخلاص شي. دا یې درې لارې. څلورمه لار ته کولی سې چې دلته پر دغه سټارټ بټن باندې راسته کلیک وکړې، راسې کمانډ پرامپټ. کمانډ پرامپټ ته چې رالې یعنې ته به سی ام ډي راخلاصه کړې. سی ام ډي چې مې کله راخلاصه کړل، دا به ایس کې د ایس سره به دلته ورته ووایه چې سټارټ ام اس اکسس. ام اس اکسس انټر به کړې. چې انټر دې کړي بیا به موږ ته دا راخلاص شي. همدغه څو لارې انشاءالله کافي دي. کله چې مې راخلاص کړي، لومړی دغه صفحه یې ده چې صفحې ته ویل کېږي، بل بیا موږ راځو دلته دا فایل راخلاصوم. کله چې مې راخلاص کړي، په دې ځای کې لومړی چې موږ ته دغه صفحه راخلاصېږي، دا نه بلکې هغه بله صفحه موږ ته لومړی راځي. که چیرې راسئ دلته نیو ته راسئ، دا صفحه لومړی دلته راځي. دې ته یې سټارټ اف صفحه ویل کېږي. سټارټ اف صفحه معنا د شروع لومړی صفحه. کله چې دلته رالې، دلته دوه اختیاره تا ته درکوي، یو کسټم ویب اپ، بل بلانک ډسکټاپ ډیټابیس. کسټم ویب باندې کله چیرې کلیک وکړې، دوه اختیاره بیا نور درکوي، یو نوم د ډیټابیس، بل موقعیت د ډیټابیس. دې دپاره کارول کېږي چې کله ته خپل ویب سایټ ولرې، خپل آی پي ولرې، دلته پر کسټم ویب ډسکټاپ باندې به کلیک وکړې، نوم به ورکړې، هغه به بیا شیر جوړیږي یا د انټرنیټ د اکسس په صورت کې درته جوړیږي. او دوهم د هغه سره موږ کار نور نه لرو. موږ د چی سره کار لرو؟ د بلانک ډسکټاپ ډیټابیس سره کار لرو. بلانک ډسکټاپ ډیټابیس دا معنا چې خالي د لیپټاپ یا د خپل کمپیوټر دپاره چې موږ یې کاروو، یعنې پر ډسکټاپ باندې د هغه دپاره ډیټابیس جوړوم. رابسې پر دې باندې به کلیک وکړئ. دلته بیا څه وایي؟ وایي فایل نیم. دلته به خپل نوم ورته مشخص کړئ. نوم زه ورته لیکم چې زیا ډي بي، یعنې زیا ډیټابیس یا اپس ډیټابیس، یا هغه د خپلې ادارې، خپل دکان، خپل مکتب، خپل سازمان، خپل
پوهنتون لري، د هر ځای دپاره چې جوړوي، مالي چارې دي، د تادیاتو چارې دي، بلې چارې دي، کومو چارو دپاره جوړوي د هغه چارو نوم به ورکړې او په دې ځای کې به بیا څه وکړې، ځای یا موقعیت ورته وټاکې چیرې ته غواړې چې ثبت یې کړې. اوس که چیرې ورته متوجه سي په سی ډرایو، یوزر فولډر، رفیع الله ضیا، کمپیوټر او په ډاکومنټ فولډر کې پراته دي، رابس یې پر دې فولډر باندې به کلیک وکړې، دلته به ځای ورته مشخص کړي. زه ورته وایم چې زه دا ډیټابیس چیرې ثبتوم، دا ډیټابیس په فایل په اف ډرایو کې په انلاین کلاس یا هم په کوم ځای کې په www فولډر کې زه ثبتوم، رابسې پر اوکې باندې به کلیک وکړې. ګوره په اف ډرایو www فولډر کې دی ثبت سو، رابسې پر کریټ باندې به کلیک وکړې. کله چې کریټ سو دلته تا یو موقعیت فقط جوړ کړي، ګوره نور هېڅ هم ته نه لرې، ته ډیټا په دې کې نشې ثبتولی، ځکه نشې ثبتولی چې تا در اوسه فقط ډیټابیس دې جوړ کړي. ډیټابیس موږ پرون په تعریف کې ویلي وو چې ډیټابیس د دوه برخو څخه جوړ دی. ډیټابیس، ډیټا معنا معلومات یا خامه ډیټا، او بیس معنا موقعیت. اوس موږ یوازې بیس جوړ کړي، یعنې هغه موقعیت مې جوړ کړي چیرې چې موږ ډیټا ثبتوو. اوس که ته هر کار کوې، هغه کار چې په کوم ځای کې ثبتېږي په هغه بیس اف ډرایو www فولډر کې ثبتېږي. نو اوس موږ پرون په تعریف کې یادونه وکړل چې ډیټابیس د ټیبلونو مجموعې ته ډیټابیس ویل کېږي، البته د سره ورته یا مشابه ډیټا لرونکي ټیبلونه. دلته موږ ته اتومات یا په عادي ډول سره یو دانه ټیبل راغلی او په سر کې لیکلی دي ټیبلز. دغې ساحې ته نویګیشن بار ویل کېږي. نویګیشن دا معنا چې تغییر تبدیل، یعنې زموږ آبجکټونه په دې ځای کې تغییر او تبدیل خوري او په دې ځای کې موږ نویګیټ یعنې ځای پر ځای کولی شو. موږ په ډیټابیس کې شپږ شیان لرو، چې شي شپږ شیان به انشاءالله. لومړی لکه ټیبل، دوهم لکه فورم، دریم لکه کویري، چې شي کویري، څلورم لکه ریپورټ، پنځم لکه ماکرو، شپږم لکه چې شي ماکرو د ټیبل د ریپورټ د ماکرو د کویري د او شپږم مې یو شی سته د یاده مو وتې. دغه شپږ شیان موږ په ډیټابیس کریشن یا ډیټابیس جوړولو په حالت کې لرو. ټیبل به هم لري، فورم به هم لري، کویري به هم لري، ریپورټ به هم لري، ماکرو به هم لري. ټیبل خو مې درته وویله چې د ریکارډونو مجموعه ده، کله چې موږ ثبت کوو هغه په ټیبل کې ثبتېږي. فورم بیا د هر ریکارډ دپاره یو جلا کارت فورم، فرض کړه که د پرون چې مې یادونه وکړه چې په مکتب کې موږ د هر شاګرد لپاره اطلاعنامه لرو، دا بیا په فورم کې جوړېږي. کیوري بیا چې کوم عملیه ته ترسره کوي هغه بیا د کیوري د لارې پکښې ترسره کېږي، چې دونه دې ودانه سي، دونه چې د چی مالي حساب یا فرض که یو چاته شرط دی که څوک دونه نمرې ویسي کامیابه، که دونه ویسي نه کامیابه کوه، که دومره ویسي په ا کې راوله، په بي کې راوله، دا شیان مې د کیوري د لارې کېږي. ریپورټ بیا چې یو خلاصه جوړوي، د هغه خلاصې دپاره یا راپور جوړولو دپاره استفاده کېږي. ماکرو بیا هم پر ریپورټ کارېږي، هم پر کیوري کارېږي، هم پر فورم کارېږي، هم پر ټیبل کارېږي، چې دا بیا کوډینګ دی، د کوډینګ څخه کار وی بیس دی. دغه ټوله شیان بیا په نویګیشن بار کې موږ چې هر شی جوړ کړو هغه په نویګیشن بار کې په خپل نوم سره راته ښکاري. او دغه بیا هغه موقعیت دی چې موږ ماکرو، جدول، فورم دا شیان پکښې تهیه کوو او ویو کوو یې وینو. او دې سر ته بیا مینو بار ویل کېږي، دې سر ته بیا ټایټل بار ویل کېږي. دا شیان په ورډ او اکسل دې شیانو کې بحث پر کړی دی، نور یې لکه هغه نه وایو. هغه رقم لکه ورډ، اکسل، پاورپوینټ مینوګانې لري، فایل مینو د هم د کریټ د ایکسټرنل د ډیټابیس دی، فیلډ دی، ټیبل دی. خو لکه څنګه چې مې په اکسل، ورډ، پبلیشر دې پروګرامونو کې د سره د فایل مینو څخه شروع کړل، پر ویو مینو به مې ختم کړل. دا شاید اکسس داسې ونه ویل سي، اکسس شاید اول د کریټ مینو څخه شروع سي، کریټ مینو څخه بیا هم مینو ته ولاړ سي، په کریټ مینو کې هم مینو ته شریک کېږي. فقط به چیش ته ځیر کېږي، فقط به دې شي ته ځیر کېږي چې د هره ورځ کارسر کوم ځای ته ځي، کوم ځای ته شته کوي، هغه ځای به زده کوې چې دغه ځای د دغې دپاره کارول کېږي.
ځکه لومړی چې موږ ډیټابیس ته ور داخل سو یا مایکروسافټ اکسس ته ور داخل سو اول باید ته ټیبل جوړ کړې ځکه ډیټابیس د ټیبلونو مجموعه ده چې ټیبل ونه لري ته ډیټابیس څنګه جوړوي نو ټیبل چې موږ جوړوو نه په فایل منو کې جوړولای سو نه په هم منو کې جوړولای سو او موږ چیرې جوړوای سو په کریټ کې موږ جوړوای سو سیل تراسو ټیبل ډیزاین شیر پوینټ د ټیبل په ګروپ کې اوس نو ما درته وویله چې ډیټابیس د ټیبلونو مجموعه ده نو ځکه په دې ځای کې ټیبلز راوړی دي دلته به ټیبلونه ته جوړوي ټیبل بیا دوې بڼې لري یا دوه حالته لري یو یې خالي ویو یا بڼه یا لیدنه ده او بل یې بیا چې دی ډیزاین ویو چې ته جوړوي په دې ځای کې اوس موږ ډیټا وراچوو پینټر وایه فیلډونه ورلویږي یو فیلډ دوه فیلډ درې فیلډ څلور فیلډ پنځه فیلډ او که چیرې دې خانې ته راسېدل بیا داسې ورلویږي ډیټا ور داخله سول مګر که کنټرول ډبلیو ووهو موږ دا ټیبل موږ څه کولی سو بندولی سو دلته وایي ته یې ثبتوې یا زه یې نه ثبتوم اوس زه ټیبل په دې ځای کې نه لرم رابسم پر کریټ باندې به کلیک وکړم دلته به راسم یو ډیزاین ویو دی یو ټیبل دی پر ټیبل باندې چې کله کلیک وکړي په دې شکل درته راخلاصېږي رابسې د ټیبل پر سر به راسته کلیک وکړي پر ډیزاین ویو باندې به کلیک وکړي دلته به ټیبل ته نوم ورکړي چې فرض کړه فرست کلاس چې شي مکتب دپاره فرست class students std student یعنی د اول صنف د شاګردانو لپاره ټیبل زه جوړوم دلته به آی ډي نوم به خوا د آی ډي ده او دلته به راسې بیا څه شي دي په دې ځای کې موږ شورت ټیکسټ لانګ ټیکسټ نمبر ډیټ ټایم کرنټ فون نمبر یس او ایل ای او هایپر لینک دی اټچمنټ دی کیلکولیټ دی لوک اپ ریزلټ څه دي فکر یې چې دا خورا مهم او ډیر شیان دي فقط نن په دې لږه ډیپو کوم چې دلته هر نوم ورکوې په دې ځای کې به د هغه نوم مطابق شی لیکې چې دا نوم دلته څه شي اخلي ځکه دا نوم چې تا دلته ورکړي دا د دغه ځای نمایندګي کوي په دې ځای کې موږ دغه شی اچو فرض که آی ډي نمبر دی نو اتومات نمبر واخلي که زه دلته ولیکم چې نیم دلته به ماته څه شي ولیکي انټر یې کړه دا وکې شورت ټیکسټ درته راوړي ځکه نوم لنډ لیکنه ده لانګ ټیکسټ بیا د څه دپاره کارول کېږي بل ور راسه لاست نیم انټر یې کړه شورت ټیکسټ دی او دلته بیا راسه کلاس په څوم سیم کې دی رابسې سیم په به ورکې دلته شورت ټیکسټ دلته به راسه چې به ورته ولیکې سټیټ حالت سنګل دی که مجرد دی رابسې پر دې ځای باندې به کلیک وکړې اوس بل ته دا راخلاص کړي چې شي په دې ځای کې به یې سونو کې ونه بس دا حق در صحیح ده کنټرول ډبلیو هم یس وکړې اوس په دې ځای کې موږ ته یو ټیبل جوړ سو ډبل کلیک به پر وکړې دا بیا دغسې ویو دي اوس که موږ راز دلته ولیکو چې خان جان او صنف اول صنف دی هغه باید موږ دغه کړي وای واده یې کړی دی که نه دی کړی دی انتخاب یې انټر یې کړه دوهم کس اتومات اخلي رابسې طاهر د ظاهر زوی دی او په دریم سیم کې دی او دیم واده نه دی کړی او بیا راسه ګلاب د جانان زوی دی او دا بیا په اول سیم کې ځکه دا د فرست کلاس دی دلته فقط موږ لیست ورته جوړوو دا یو ټیبل موږ ته دا دی جوړ سو ډیټا یې په دغه شکل موږ ته ذخیره کېږي همدارنګه په کریټ کې موږ فورم لرو ریپورټ لرو مکرو لرو او څه چې مې درته یاد کړله هغه ټوله په کریټ کې دي یعنې د ډیټابیس یا د مایکروسافټ اکسس تر ټولو مهم ټب بیا څه شی دی کریټ دی همدا و نن د مایکروسافټ اکسس ته د خلاصېدو لارې د انټرفیس پیژندګلوي او د یو ساده ټیبل جوړول سبا به د خیره وګورو چې ټیبل څه شی دی ماکرو څه شی دی راپورټ څه شی دی فورم څه شی دی او همدارنګه ټیبل موږ جوړوو خو د ټیبل ویو ډیزاین ته که موږ راسو په دغه ځای کې دا شیانو ته څه شی ویل کېږي د دې شیانو پیژندګلوي تر راتلونکي درس هم پر الله سپارم مخ ته مو شه الله مل شه هر څومره چې خپل ملګري یو ګروپ ته اډ کړي ورسره جوین یې کړي تر څو ټوله ملګري هغه که په نورو ولایتو کې که په دې ولایت کې
ورڅخه استفاده وکړي او کار ورڅخه واخلي. مخته مو ښه، الله مو مل شه.